یریږم ګنې پوه یم په هر څه پروردګاره حالاتو راته الله سیخي په خوله پروردګاره او په دوه ربه خلکو کې د سوچ خبره نه ده په دوه ربه خلکو کې د سوچ خبره نه ده یوازې وجل کېږي پښتانه پروردګاره د حالاتو ستمونو کې راګیر یم که ما یاد نه کړې اشنا ستا ولې هیر یم او د ښه بد پوښتنه مه پوښتئ له مانه د ښه بد پوښتنه مه پوښتئ له مانه نن سبا خو زه دوران کنډر په څېر یم مننه جی ووایي د برداشت ماده د هر چا ختمه شوې د برداشت ماده د هر چا ختمه شوې که ته پاو بولې ځان بل وایي زه سیر یم مننه جی او د دوه شعره نور دي چې وایي په ټوکو کې رښتیا خبره کړې وه پرون په ټوکو کې رښتیا خبره کړې وه پرون هغه سړي نن ګوره لاس وینځلي له ژوندون او ګناه کبیره ده دلته تور ته تور ویل ګناه کبیره ده دلته تور ته تور ویل څوک په څرنګې خبره یار وکړي د بدلون دا درې شعره نور دي چې په زړه مې بلې سرې لمبې دي یاره بغیر له تا مې ورځې شپې دي یاره او د هغه ورځې راسې خوب نه راځي د هغه ورځې راسې خوب نه راځي لا مې په برخه شوګیري دي یاره مننه جی وایي د هغه ورځې راسې خوب نه راځي لا مې په برخه شوګیري دي یاره او نوی بدلون دلته چا رانوستو نوی بدلون دلته چا رانوستو بس پخوانۍ زړې قصې دي یاره مننه جی او د پښتو په باره کې ما په دغه کې ما بیست پښتو ته اراده وه نو هر چا به کولم چې لکه دغه مه کوه په پښتو کې چې د بل څه هغه ته لاړ شه نو په هغې باندې یو درې شعره ما لیکلي چې بلکل جی وایي دا مې ده کلکه اراده کړم به خدمت ته پښتو دا مې ده کلکه اراده کوم به خدمت ته پښتو زه به نړۍ کې اوچتوم شان او شوکت ته پښتو مننه جی وایي دا مې ده کلکه اراده کړم به خدمت ته پښتو زه به نړۍ کې اوچتوم شان او شوکت ته پښتو او د انګریزۍ په اهمیت باندې ډېر وغږېدې د انګریزۍ په اهمیت باندې ډېر وغږېدې خو اوس یو څو خبرې وکړه یار خو اوس یو څو خبرې وکړه په ارزښت پښتو ارزښت اهمیت او قدر وایي د انګریزۍ په اهمیت باندې ډېر وغږېدې خو اوس یو څو خبرې وکړه په ارزښت پښتو او ځان به پښتون بولي ځان پښتانه بولي خو ماته پښتانه نه ښکاري ځان پښتانه بولي خو ماته پښتانه نه ښکاري او د شعر ځان پښتانه بولي خو ماته پښتانه نه ښکاري چې د چا چې زده نه وي څوک چې کولی نه شي یاره لیک او لوسته پښتو او ځان پښتانه بولي خو ماته پښتانه نه ښکاري چې څوک کولی نه شي یاره لیک او لوسته پښتو او دا یو انتخاب نظم دی د شاهنواز باقر صاحب یریږم ګنې پوه یم په هر څه پروردګاره حالاتو راته الله سیخي په خوله پروردګاره او په دوه ربه خلکو کې د سوچ خبره نه ده په دوه ربه خلکو کې د سوچ خبره نه ده یوازې وجل کېږي پښتانه پروردګاره دا نظم دی عنوان دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی ژوند په سور انګار ولاړ دی هر سړی په دار ولاړ دی اسرافیل ستا شپېلۍ ته منتظر ټول ښار ولاړ دی د وحشت په بلا مات یو په ګزار د جبر قات یو ګناهګار یو پښتانه یو بوج په واړه کائنات یو د بل لاس زمونږ ریوان دی ټول جهان راته حیران دی درد مو زړه کې ځالې وکړې مړ د دې دور لقمان دی درد مو زړه کې جالې وکړې مړ د دې دور لقمان دی د خپل حق پوښتنه نشته دا پرشته لمنه نشته عجوبه له بشوره ده د پښتون پوښتنه نشته مسلط په موږ دجال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی عالمان یې راته مړه کړو مشران یې راته مړ کړو په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړ کړو پټې سترګې چوپه خوله یو تنګ بیخي له ژوندانه یو راوتلی ترې نه شو د ښامار خوله کې پراته یو خپل راتلونکی رانه هېر شو په لمبو کې مې ژوند تېر شو او چې ساه نه شو اخیستلی ظلم دلته دومره ډېر شو او د دې وخت هر یو فرعون ته یو موسی را پیدا نه شو چې د حق خبر وکړي بل عیسی را پیدا نه شو دې حالاتو ته د خیال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی څو پیړۍ وشوې چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی ویښه دې زمونږ نشته چې وده زمونږ ضمیر دی په شعور او عقل خام یو د غلام ابن غلام یو چې خپل رور وجنو لګیا یو مین دومره په اسلام یو دا قصه ختمه کړه خدایه دا لانجه ختمه کړه خدایه د قیامت په انتظار یو دا غویمه ختمه کړه خدایه مونږ د دې قفس آزاد کړه اسرافیل ته موریت کړه چې پوکې ورکړه قیامت شي پښتون خلاص ته دې فساد کړه التجا نه دی یو سوال دی دا زما د وطن حال دی وایي څه شاعرۍ او څه یارۍ وخوړم څه شاعرۍ او څه یارۍ وخوړم څه مې د خپلې غریبۍ وخوړم مننه جي
څه شاعرۍ او څه یارۍ وکړم څه مې د خپلې غریبۍ وخوړم او د فراق اوښکو مې کړې سترګې ړندې د فراق اوښکو مې کړې سترګې ړندې یوازې ناست یم تنهایي وخوړم مننه جي د فراق اوښکو مې کړې سترګې ړندې یوازې ناست یم تنهایي وخوړم او نه مې څوک خپل شو او نه خپل کړمه چا نه مې څوک خپل شو او نه خپل کړمه چا په چل ول چا په خپلوۍ وخوړم مننه جي او اظهار د مینې ورته څنګه وکم اظهار د مینې ورته څنګه وکم د یار د شونډو خاموشۍ وخوړم مننه جي او اظهار د مینې ورته څنګه وکم د یار د شونډو خاموشۍ وخوړم ساده باده او کلیوال سړی یم زه د ښار خلکو په ټګۍ وخوړم مننه جي ساده باده او کلیوال سړی یم زه د ښار خلکو په ټګۍ وخوړم د 14 اګست نیټه نه لمانځم د 14 اګست نیټه نه لمانځم آزاد وطن کې غلامۍ وخوړم وایي د دې ملک د نظام نه بغاوت کول پکار دي او که دا نه وي نو بیا خو د هجرت کول پکار دي د دې ملک د نظام نه بغاوت کول پکار دي که دا نه وي نو بیا خو د هجرت کول پکار دي او راځئ چې د ژوندون نه په شریکه مزې واخلو دا 2 ورځې ژوندون دی محبت کول پکار دي مننه جي او راځئ چې د ژوندون نه په شریکه مزې واخلو دا 2 ورځې ژوندون دی محبت کول پکار دي او رښتیا کوې نو سر به خورې دا واوره د زړه سره رښتیا کوې نو سر به خورې دا واوره د زړه سره په دې دور کې ټیک منافقت کول پکار دي مننه جي رښتیا کوې نو سر به خورې دا واوره د زړه سره په دې دور کې ټیک منافقت کول پکار دي او د بل لاس ته خو ناسته هم څه خبره نه ده د بل لاس څخه ناسته هم څه خبره نه ده د ګېډې غم له هم څه لږ محنت کول پکار وایي د درد خبرې وکړه د درمان خبرې وکړه ریباره ماته نن د خپل جانان خبرې وکړه د درد خبرې وکړه د درمان خبرې وکړه ریباره ماته نن د خپل جانان خبرې وکړه او ملا صاحب تا ټول عمر د کشمیر غم دی جړلی نسیم صاحب تا ته ډالۍ وي وایي ملا صاحب تا ټول عمر د کشمیر غم دی جړلی ملا صاحب نن په وران وزیرستان خبرې وکړه مننه جي او ته پرېږده د غمونو اندېښنو خبرې پرېږده ته پرېږده د غمونو اندېښنو خبرې پرېږده نن ماته یو څو ښکلې د رومان خبرې وکړه مننه جي او که د چا زړه چوي نو که زړونه د چا چوي نو خیر دی ودې چوي ملګرو که زړونه د چا چوي نو خیر دی ودې چوي ملګرو د لر او بر پښتون د یو افغان خبرې وکړه مننه جي او وایي زه د تېر وخت د ظالمانو قصې پرېږده وایي زه د تېر وخت د ظالمانو قصې پرېږده وایي زه د دې دور په حامان خبرې وکړه او مننه جي او غورځنګ د ازادۍ کې د اقبال څه کردار نشته غورځنګ د ازادۍ کې د اقبال څه کردار نشته په دې اړه خو صرف د باچا خان خبرې وکړه نصاب کې د مغولو د صفت نه نور قلار شي نصاب کې د مغولو د صفت نه نور قلار شي نصاب کې راته نورې د افغان خبرې وکړه او پنجاب د پرمختګ په لور دی ښځې روان کړی پنجاب د پرمختګ په لور دی ښځې روان کړی ته موږ ته د تېر کال د تاوان خبرې وکړه او خبره به د لر او بر پښتون کوو مزو تر څو چې په دنیا باندې ژوندون کوو مزو مننه جي خبره به د لر او بر پښتون کوو مزو تر څو چې په دنیا باندې ژوندون کوو مزو او د دې نړۍ د هر شر ذمهوار خلک ما ګڼي د دې نړۍ د هر شر ذمهوار خلک ما ګڼي دا ځکه چې خبره د بدلون کوو مزو مننه جي او زما کلتور خو دا نه دی زه ځکه درته وایم زما کلتور خو دا نه دی زه ځکه درته وایم غندنه به د شټ او د پتلون کوو مزو